جلیلا یا او کاسته دا بوزی زیورم قماندان صاحب بوزا بوزا جلیلا امرو که قماندان صاحب زر کوای امرا پرده که قماندان صاحب بی شرف رزیلا زبالا تا سر گورو ده در طول حساب یا یو دسر کوام جمال قماندان هم تخته ولی ده چول سر تیری وشلی دی قماندانا حقوی پده سای برید کرده ده دستور که دولت ده سنگریانو داله برید کرده خبر را ورسیده چه حقوی ده کوه پسی مکی دی جمال ده حقوی ده واخلی کانن و سازمان ختمی گی سمده سمده هر چه پریده زو زرکوی عملیات کیگی حرکت کو جمال قماندان و تخت اول شو توله ډاله ده د کواسی میتراشی سامدا پوشو منګ ابرازو سرتیریا خاتکا یوا گل گیاو دوا مرکا گل گیاو ملما مو واخستا مونگ تا کل شوی زای کیو گوشم چرلا کل آرکتا پتا ماشی درستیگی دست کرو ڈالا پگی گا کدا جمال قماندان همور سارا دای ومالی دال کلا بند کوئی برید تکو قماندان صاحب حقا در اغلا رافای رافای اچور لاکر اغلا رافای حضر کوای چور لاکر اغلا قماندانا حقوی جمال قماندان تخته بی اخبال حیفات ده گرزی رزیلا تا باید خوشحاله شی تاکل شی ویزای کیو سنگوریان مولی دلغواری چه خکاتا شو پوشم دخکتا که دلو اجازه شتا دخکتا که دلو اجازه بیرتا و اخیستل شوا بیایی وایم سام دلا سرا و گرزی اغوی دی امال تا پاتشی بیرتا را و گرزی دگر والسه پا امرم پونشم بیایی تکرار کهی دخکتا که دلو اجازه بیرتا و اخیستل شوا اغوی همال تا پا غیسی مکی پریدی شرایط مناسب ندی نوری نمانست شوای بیرتا و گرزی پوشم مگ بیرتا گرزو دانو څه خبره ده چې بیرته ګرځې د دوی کورنۍ هم تښتولی ده قماندان صاحب داسې څه نه کوي پیلوټانو خو موږ ولیدو همدا ځای ټاکل شوی دی چورلکه لاړه ومې لیدله برید کوو قماندان را اخلو یوه ګورګایو چورلکه بیرته وګرځېده بیا یې وایم چورلکه وګرځېده موږ یې پورته نه کړو شرایط مناسب نه و ناورین رامنځته شوی چورلکه مجبوره شوه چې بیرته وګرځي دستشی شرایط مناسب نوال دوی سکاوی زمانگا صاحب خراباوی اللہ مکسر ازد کاوی شرایط مناسب دی در چودلا که در بیرتا گرزیدلو لپارا چا امر وکا جنرال راو غواله حال سر خبری کوا امر ما وکا دگاروال فکره تیمورتان دگاروال صاحب کولیشی شما خبر جنرال تاورکی جواب منفی دی جنرال رختون که دی پر جای زکار کوا ماشا حال تا سوگر روان دی ترهگر روان دی قماندان صاحب موزه و نیسه شا تا گرزو در که بای یوا در ترهگر رو جدالو لخواه کلابان شو چولا که زر بیرتا روالی گای کانو نودل تایوه و جل کیگو قماندان صاحب شرایط مناسب ندی بکمال آره چی تللی ای همه غصی راشی اڑیکا پریکا کماندا صاحب څه شوی ادا وسه خبره د کماندان صاحب اما شا از مګ په کماندان څه شوی کوم خبره شا Thank you.
نږدې کېږي قمندان صاحب. قمندان صاحب څه کوو؟ په کومه لاره چې راغلي یو په هماغه ځو. بېرته نه شي ګرځېدلی. ما خوشېږه چې لاړ شه، زه به هم د سرتېرو مخه ونیسم. غلی شه، غلی شه، غلی شه، غلی شه. دا ته څومره ښه فکر لرې؟ زما وره ورک شه. خپلې مرمۍ بې ځایه ونه کاروئ. هر څوک دې له خپلو مهماتو نه سمه ګټه پورته کړي. زر کوئ، زر کوئ، حرکت کوو. زر کوئ، زر کوئ، بیړه وکئ، بیړه وکئ. زر کوئ، زر کوئ، زر کوئ، زر کوئ، بیړه وکئ. قومندان صاحب، سنگوریا نشي کولی چې په هغو کمو امکاناتو سره پرته له ژورله کې راوګرځي. اندېښنه مه کوه، سنگوریان پوهېږي چې بېرته څنګه راوګرځي. نشي کولی قومندان صاحب، موږ پوهېږو چې هلته له زرونه ډېر تراګر اوسېږي. کوم استخبارات او معلومات چې موږ ته راغلي، هغوی ټول د کووا سیمې ته راټول شوي دي. د زرو تراګرو منځ کې ګیر پاتې دي قومندان صاحب. سنگوریان هلته ختمېږي قومندان صاحب، باید مرسته وکړو. کوم بل ځای به ورته وټاکو؟ چورلکه باید بیرته ولیږو قومندان صاحب. زما په امر پوه نه شوئ؟ تاسې ټولو ته سزا درکوم. ټول لاړ شئ خپلو ځایونو ته، زر کوئ. زر کوئ، وخت مه ضای کوئ، منډه کوئ، منډه کوئ. زر کوئ، زر کوئ، زر کوئ، بیړه وکئ، بیړه وکئ. د هغوی مخه ونیسئ، زر کوئ. ډزې وکړئ، کار یې ورته خلاص کړئ. زر کوئ. زر کوئ، زر کوئ، بیړه وکئ، شاته ګرځو. زر کوئ، زر کوئ، زر کوئ. حالا نور هم زر کوئ، نور هم زر کوئ. خیس ماریا، خیم قومندان صاحب. پنځه تر دې مخه پي ټول وژل کېږه. تسلیم شي څنګه؟ بے شرف استا، بے ځای خبرې کول ډېر شوال. هم دلته د څو باسم ختموم دي. ډاکټره، کاپیان څنګه دي؟ اره ځکه دی خو د سید الله ډېر خراب دی. مفا بام دی. ګډرانو شمیر ډېر دی، ډېر وخت لپاره نشه څکولی. مشره جلیله، ډاکټر رښتیا وایي. کرا کرا شاته ګرځو. ته جمال وباسه، مونږ در پسې یو. جلیله مجاهده، زر کوه دارت په شا کې ځو. امرم پر ځای کې قومندان صاحب. ډاکټر ناراضی اصلي درته مې وویل. راځي شاهینه. آخر هم راغلی ډاکټره. پوهېږم چې د خپل حالت اندېښمن یې. د معایناتو پایلې ته په تمه وم. زه کولی شم چې ناروغ سره یوازې وغږېږم؟ خو زه اصلي څه چې ډاکټر وایي سمه ده. زر کوه. استاد، معایناتو پایله په دې راپور کې ده. ډاکټره ګوره، پام کوه چې ماته بد خبر رانه کې. زه له اصلي سره واده کوم. مه وژنه، خو بد سره ته مه وایه. اپا ځینې حقیقتونه پوه شئ. الله دې نه وروسته په اسانۍ سره ژوند وکړي.
د دې لپاره چې ته اسکار یو د برېښنا شکنجه دې لیدلې ده، نو ستا معاینات په ډېر دقت ترسره شول. هر څه د یورولوژي په راپور کې شته. د دې راپور له مخې داسې مه کوه ډاکټره، د عمر تر پایه به د ماشوم څښتن نشې. یعنی لمانه مردی اخیستی ده؟ زپلار نشم که دل همداسی ده؟ ده اصلا پاره هم دوم ندر تویده شو در معلین ده دوام کوی ده وقت پتره دوسر بستا مایناتو کو مناهی لکی گشاهی نه. سمه ده، دا څومره وخت نیسي ډاکټره؟ یعنې زه ښه کېږم؟ اندېښنه مه کوه، په دې خبرې به ستا نه پرته بل هیڅوک هم پوه نه شي. هغه ډاکټره، پرته له ما نه باید بل څوک پوه نه شي. ته هېڅ اندېښنه مه کوه، په دې راپور ستا نه پرته به هیڅوک هم پوه نه شي. ډاکټر څه وویل شاهینا؟ هیڅ کومه ستونزه نشته، د یو څه وخت لپاره باید آرام وکړم. همدومره له خدای نه ډېر شکر کوم. شاهینا، ډېره وډاره شوم چې موږ به واده ونه شو کولی، زموږ ماشومان به پیدا نه شي. دا به شرفان د کوم ځای نه پیدا شول؟ مخکې ما راته خبرې کړې دي. کوم ځای؟ به شرفا، ستا د عمر په اندازه ما غره کې ژوند کوی، دا زه په دې پوهېږه چې له چا سره لوبه کوی. ها زوز مره مجاهده بیشرفا، رزیلا تا ختم شوی، رزیلا بیشرفا مردار دکم. ها بیشرفا مردار دکم. ها رزیلا بیشرفا هغه تا پشا کروی بیشرفا. زه اسیر یم، داسې چلند مه کوه. اسیر سره داسې چلند مه کوه. بې شرفه رزیلا، ته مې اسیر نیولی؟ ها ته سوله غوښتونکی یې؟ ها نه غواړې چې وینه تویه شي؟ ها ته یو دوه مخی رزیلې بې شرفه، بې شرفه تا غوندې رزیلاندې هېڅ نه وي. د حیوان غوندې د پوستکی وباسه، ټوټې ټوټې دې کوه. مه کوه، خیر دی، قربان دې شم، داسې مه کوه، مه کوه. جلیلا ته څه کوې؟ صبر وکړه، خوشی کړه، خوشی کړه. دی رزیل مجاهد شهید کې قمندان صاحب، دی هلک هغه پشا کړی و قمندان صاحب. مشره، دی رزیل مجاهد په چاړه وهلی دی. بېشرفه رزیلا، قمندان صاحب د سید حالت ښه نه دی. قمندان صاحب زماره ګرانه، قمندان صاحب دا مې خپل سوی ته اخیستی و، دا مې
په نصیب کې نه شو چې زه یې ورته په غاړه کړم. زما له خوا ته د هغه ته په غاړه کړه. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسول. قمندان صاحب را نږدې کېږي. جلیلا شاته ګرځو. قمندان صاحب زه در ازل بیایا. جلیلا اندېښنه مه کوئ، نه یې وژنم. خو د وژلو لپاره به ماته ډېرې زارۍ وکړي. پاڅېږه بېشرفه، پاڅېږه! مخکشه بېشرفه! سونګوریانو قدم په قدم شاته ګرځو. خپل شهیدان هم ځان سره وړو، زر کوئ. بېشرفه رزیلا، زه ناوره حیوانه مجاهد ده، څنګه شهید کو؟ ها وار مکبا، وار مکبا، زه یو اسیر یم، زه دې اسیر نیولیم. داسې مکبا، داسې چېرته ده پرېږدم بېشرفه؟ چغې ووهه، چغې ووهه، چغې ووهه، نور هم چغې ووهه، چې غرونه یې واورې د شهیدانو وینه موږ نه پرېږدو چې همداسې په ځمکه پاتې شي. چغې ووهه! زرکاوای الله شانه حمله روان دی، الله هر اخوانه مکلمان کوي. زما ګرانه زویه، زما نازولې زویه، زما ګرانه زویه. اصلی سره هیڅکله همداسې ژوند نشم کولی. زه حق نه لرم چې په اصلي داسې حالت راولم. باید له اصلي نه جلا شم. شاهینه، زه تا پسې ګرځېدلم، ته دلته څه کوې؟ هېڅ، ومې غوښته چې لږه تازه هوا واخلم. څه خبره ده شاهینه، کومه ستونزه ده؟ خیم خیم، خبره نشته. باید ورته ووایم، دا باید پوه شي. هلته دی زلال. اصلي شاهینه، ډېر وار خطا دې کومه خبره ده؟ خیره دی زلال خورې؟ قرارګاه کې خبر شو، وایي چې قمندان سخت ناروغ دی، حالت یې خرابه دی، مړ کېږي. خیر که خدایا، هغه روغتون کې دی او مونږ خبر نه یو. زه یو ځلې پوښتنه کوم شاهین، چې له کوم سخت حالت سره مخ شوی لامل ته یې، ته اوس هم زموږ مخ ته راځې؟ اصلي زه نه غواړم چې تا ووینم زینب. شاهین زما په خبرو نه،
د قماندان په امر سره حالت لرو اصله ولې داسې چلند کوي خو هغه نه پوهیږي نور نه مخه پکېږه زینب خوري مه ژاړه راځه حالت څنګه دی اوس لږ ښه دی قماندان صاحب قماندان صاحب ووایا هاکانه زویا خیرت دی زه نه غواړم چې تاسو نه آرامه کړم خو ځینې مهمې خبرې دي چې زه باید تاسو ته ووایم اورم زویا ووایه قماندان صاحب الې ناروغ سره لیدل منه دي باید ورسره خبرې ونیشي باید نارامه نشي هیله کوم له دې ځای نه لاړ شئ خو اغلې نرسي درته مې وویلې به وځئ د ناروغ د ژوند مسله ده بخښنه غواړم د ناروغ د ښه والي لپاره باید همداسې وکړو کوم نوی خبر شته د قماندان حالت څنګه دی موږ معلومات نشو ورکولی له هغه نرسې نه پوښتنه وکړئ سمه ده اغلې نرسې اغلی نرسی اغلی نرسی په هر حال ډاکټر رانوی د زهرو ستونزه حل کړي د زهرو ضد درملی هم ورکړي درملنه یې خامخته روانه ده جنرال ښه کېږي یو ډلګۍ مشر راغلی و جنرال له هغه سره خبرې کولې ما یې مخه ونیوله دا چې جنرال ښه شوی ډېر خراب کار وشو که خبر شي چې مال ډلې سره څه کړي نو زه ختمېږم جنرال باید هرومرو مړ شي نه زه هلته درلېږم بله د جمال عملیات په حالت کې دی فکرات که هغه د سرحد نه را تیر شي نور هم ستونزه زیاتېږي سمه ده ښاغلي همدا اوس یې وچاره کوم سلام مروانه څنګه زه یم فکرت تا سره له ترکیې نه خبرې کوم خیم خیم اوس ته دا خبرې پرېږده له دې خوا نه یوه ځانګړې ډله د هغه جمال د نیولو لپاره سرحد نه تېره شوې ده او ستاسې خواته درغلې ده اوس مهال په کوبا کې دي او په هغې سیمه کې دي او هڅه کوي چې دې خواته راشي یو څوک هلته ولېږئ هغوی باید دلته رانشي او جمال باید بیرته اخواته تیر شي سمه ده داسې پوه شوی سمه ده ګوروبه ښه سمه ده سمه ده وار د جنرال دی اورم سمه ده زه همدا اوس روغتون ته ځم نور نو ستا په وړاندې یوه نوې نازه ولاړه ده سردار قمندانه یوه نوې دښمنه دې ولاړه ده حالت خراب معلومیږي موږ باید څه وکړو رښتیا وایې ډاکټره تاسو د بریده لاندې راغلي یو ډاکټره
راکوچی هغوی ختم کا. ماشاءالله هغه ځاینه لرې شه راکټ واروي ماشا. ماشا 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 ماشا. ماشا ماشا خي ماشا يا زوايا ماشا اخي ماشا سردار مرتا اتنه ما شوي كانا خيم داچرا عايد امونگي وانا شو واشلاي امون مي عمر شوي ازر كا ازر كا واركا ازر كا وا اي ابل راكدان واركا انا شاید اختلالای اما خوشی کرد او بگور به شرفا از مانومم تا با جوڑون که دای زل دیورون سر بالا دیم دنه نلر شد دنه نلر شد احمدا او گورا سوگر روان دی برا دی سوگ دی دوی از کردی اندیخ نما کوی ترک از کردی راستی زرکوی مخکشی مخکشی زرکوی مخکشی او رای ز دلتایم دلتایم به شرف رزیلا گوله اخلاص شویدی دازی بکای داز کار بوشنای مردار هم دی رزیلا بس لدي وغرصة با ويولاي ويولاي دامر داركاي ويولاي وي رزيلا بشرفة ازما جوان دي وشغور جوان دي وسي اتسوكي نومي احمد دي از ترکیم تا دلتا سکوی احمادا از ما میرمنه لدی زینه نده لاغی سرمی مینه اکڑا دلتا راغلم دا چه حالا دی قماندانا احمادا لما سرم راسته اوکا دا سی کم زایشتا چی دا زنوار پکی بٹکی از باید خبال ملگرو سرم راسته اوکا هم دا اوز باید لارشم دلتا راشا دا واقع از دا بیایم قماندانا مخکشا زرکا مخکشا از اون ما هم داو ماتا او گورای از تا اصل چوه زور هم دوبره او داکتره برام اصا از داده نیو برشاوی از ارکه وام اولای از ارکه وام اولای داکتره پر او پسا با حوش اشتا سمادا ماشا ام نوک دلتا باند بادی شو ها دیر نشو سمالای داز ناور پر لبسی موک بسی را کشو نواره بی دازی کوی ماشا پریبا کمره کیگو اچی پخان داسر امره شو راشه بیشره پانو راشه داکتره پروت وکا پروت وکا دلگه مشرا ملگریت چیرتاوی ملگریت پراتلتانا دنکتا مخیتا نخط میگی داستا دیا سنزه مشرا زماره زرکا واسه منتلا را خوشیتا دا کلابان باید لما ایزوی سخوان هنسید هر تمرا غبار جوڑا اون که بامونه لره بی خورده بای لجلیل سره یوزای چه زر کوای پام کوای تا هم داک چرا زر کوا راغلم راغلم صبر اوکی زر کوای دازه وکی مختص نهکاری خوبندان صاحب
دوی چرته لاړل؟ د جنرال د وژلو یو پیچکاری دې هم ونه شو کړی. سر پورې پیرهداران ولاړ دي، پیچکاري کول ورته نشونې ده. کومه کوټه کې دی؟ لومړی پوړ کې څلورم نمبر کوټه. ته یې کړکۍ خلاصه کړه، نور کار مه لره. سمه ده. دا چې مړ کېږي او که نه مړ کېږي اوس به یې وګورو. ساخ گیر پاتی او ټول سړی شوی دی او په یو پردي هیواد کې یو. مونږ یې سخت په دام کې وغورځولو جلیله. همداسې ده، د مخابري اړیکه یې پرې کړه، مراسه هم نشو غوښتلی. په دې هم نه پوهېږو چې په جنرال څه شوې. ګوره وروره، زه د جنرال د ډلې یو عسکر یم، نوم مې افسر شاهین بلود دی. بخښنه غواړم قومندان صاحب، نشي دننه کېدلی. سمه ده، سمه ده زمریه. بخنه غوړم. اسامه د زمریا زر کا مخکشه رضا. څه خبره ده اصلي؟ اصلی ته سوای تر من نه یم، خو هغه جلی نازلا و شاهینا. کومه جلی؟ نرسا چې د جنرال کوټې ته د ننه شوه. خاینی رزیلی ودره که تو سوگیه، ده بانده ووزا. ده جلی تر هگره ده، اغواری چه جنرال وجنی. شاهین تختی ودره که ودره که مسخته. ودرېږئ، وسلې مې وغورځوئ، که نه نو تاسې دواړه سوري سوري کوم. وغورځوئ. رزیلی خزی، زه به هر عمر استاد کارونه حسابی در کوم. ماشا، از اینه که اصان شا چه زر باید روختون دو رسیگی، کانان استون زلویگی. قماندان صاحب، پا دیر دول سر مختن شد ایسه وکو؟ ما خوشه کهی، دا کار بلا لحره نلری، آقوی ما تاسه تا نپریگ دی. دا خبره ما هیره بخواه. والی، والی خواه بشرفه والی. ده دیل پارا چه ساسی تیره خلکو ده کارنشی ها؟
زه ستاسو د خوالي لپاره وایم قومندانه. غلی شه زموږ د خوالي په اړه فکر کوي؟ بې شرفه رازیله، اعصاب مې مه خرابوه کنه. نو همدلته دې خښوم رازیله بې شرفه. جلیله، یو موټر باید پیدا کړو چې موږ سرحد ته ورسوي. هغه کسان چې ټپي شوي دي وینه ضایع کوي، مړه کیږي. ماشا، اوس دومره جدي حالت نشته. تامپون مې کړو، خو هغه که د تامپون ټپ مکروبې شي نو بیا حالت خرابېږي. قومندان صاحب، زه یو موټر لرم، کیلي واخله. عسکر دې روغ رمټ لی دې ځای وژغوره. د موټر بدله دې در کوو احمده. له هېواد نه مې دې قربان وي قومندانه، داسې خبرې مه کوه. یو موټر څه شی دی؟ آفرین دې وي په تا احمده. ته څومره یو ښه سړی، با شرافته او با اخلاقه. زناوره وګوره وګوره، ککره دې وخوري، ماته نه هغه ته وګوره. وګوره انسانیت ته وګوره، دې ته سړی وایي، دې ته سړی وایي. ته زناورې وحشي یې. د دې خیانت حساب در سره کوم که زه د عسکرو لاس کې پاتې شوم. زما کسان تا نه پرېږدي، ستا ټول بېخ او بنیاد له منځه وړي. خبرې مه کوه. بې شرفه، ته د چا مخکې هغه ته ګواښ کوې رازیله؟ جلیله، داسې مه کوه. ما ته غوږ شه، بیا ادبي مه کوه کنه. نو دا اوږده اوږده غوږونه دې درته پرې کوم. بې غوږونه به شې، زما په خبره پوه شوې رازیله؟ ټاپیان دې هم پورته شي. زر کوئ زر کوئ، لږه بیړه وکړئ. زر کوئ، بیړه وکړئ، زر کوئ. قومندان صاحب، موټر ډک شو. ماشا، دې موټر کې ټول نه ځایېږو. موږ پاتې کېږو قومندان صاحب، تاسې لاړ شئ. داسې نه شي کېدای. کلي واخله، ته دوی له دې ځای نه وباسه. هله زر کوه، پورته شه. خو قومندان صاحب، رمضان زر کوه، په خبره پوه شه. درته مې وایي لاړ شئ، زر کوئ. ټپیان روغتون ته ورسوه، که نه نو شهیدانېږي. زر کوئ. پلاره منډه کړه. زویه څه خبره ده؟ په ترکي ژبه وغږېږه. زموږ په کور برید وکړه. کومو کسانو؟ ترهګرو؟ نه پلاره، د ایران ملکي کسانو. زموږ ګاونډیانو شکایت کړی چې له ترک عسکرو سره یې مرسته کړې. هغوی د عسکرو پوښتنه کوي. سمه ده زویه، دوی ارومرو د سازمان جاسوسان دي. ته رښتیا وایې احمده، هغوی هڅه کوي چې جمال واخلي. رمضانه، مه ودرېږئ. زر کوئ، حالت ګډوډېږي. ملګري دې وینه ضایع کوي. زر کوئ. زما یو موټر وځغلوه. زر کوه. ډاکټره، ته د بې شرف سره پاتې شه. سمه ده؟ سمه ده. ماشا، اپا کوم دوشه. جلیل، زر کوه چې ځو. مخکې شه احمده. پلاره، هغوی خوشې کوي، له موږ نه څه غواړی؟ احمده، صبر خزایا. پلاره، اپا کوم دوشه. دوی د سازمان جاسوسان دي. زما بیوله ته راغلي دي، داسې وژني. دا جاسوسان دي، درته ژوندي نه پرېږدم. دوی خپل اجل پسې خفه شوي دي قومندان صاحب. تسلیم شوی، جمال راکوئ، کنه نو دا کورنۍ وژل کېږي. بې شرفه، ونه خوځېږي. تاسې هم مردار یېږئ. جلیلا، کلابان شو. بے شرفانو، کورا نه خوشی کئی کنه نو دارازی دلتا واشنم. که تاسی دلتا دی جمال دو وشل لپر را خلیفای، نو جمال بو اس وقت مر شوی و. استاسی دند دا حق روغ رمت بیوال دی. دا تاسی تا ورستای گوافته، جمال مک ترا کئی. موږ هم تاسو ته اجازه درکوو چې لاړ شئ، که سرزوري وکړئ لومړی دا کورنۍ، وروسته بیا تاسې وژل کېږئ. زموږ له امله اوس بې ګناه کسان وژل کېږي. جلیلا، دا رازیل ورکوو. قومندان صاحب، پاڅېږه. د بې ګناه کسانو ژوند له ګواښ سره نه شو مخ کولی. جلیلا، د بې ګناه کسانو لپاره پرېږده چې دا وژغورل شي. پرېږده. جمال در کبو،
کورانای خوشی کای ماشمان دوخل لارد شا احمده احمده هر سنگه چی بی یه آراز بیا سر مخام خیگو جانی لشاتا و بزن جمال خوشی کای زورک شا بیشرفا ڈاسی بکے ڈاسی بکے زر کفائی دول بباش نائی زر کفائی ڈاسی بکے زر کفائی راسی لانو دول بباش نائی دنناشای جلیلا مونگ تیر وطنه وکرش با غور زیلانو مو باور وکا ماشا اده بانده اولا کتر ها کرده مونگ باید سوکو تر توش مونگ سر مرمی بی تر توش سامو پزان چی بی جنگی گوز ماریانو او روستا بیا امانات خل سکتن زسپارو بیشرفانو تاسه سر یوزا جنگیدل ما تا دویان خبره دا تر دیزای خوره دا که زما خو تاسه پوری سو بی زه تاسه تخبل حق بخم تاسه هم را تاو بخی بخلای مده قماندان سایب ڈاکٹر بخلائی میں دائی آتا آتا میں بخلائی دائی ملگریا آتا آتا سوائی مرشا بخلائی میں دائی اما سو کالا لکا دیرہ زیلانو خوندے شواندو که اللہ دا سے ناوڑا شواند کولونا اللہ کا تازو خوندے چپا غیرات مرشم نو دیرہ خوا